سلامونه دوستانو، خدای دې وکړي چې جوړ او روغ پاس دوستانو. مخکینی ویډیو مې د وینډوز 10 د ډاونلوډولو په طریقه باندې جوړ کړی و چې وینډوز 10 څنګه ډاونلوډولای شو د مایکروسافټ شرکت له ویب سایټ څخه. په دې ویډیو کې به زه تاسو ته د وینډوز 10 د انسټالولو مکمله طریقه درښیم او دغه راز پر روانه ویډیوګانو کې به د وینډوز 10 یو اس بي له لارې د انسټالولو طریقه او له یو اس بي او ډي وي ډي پرته د انسټالولو طریقه او د اس ام ډي له لارې د یو اس بي د بوټ کولو د سافټویر د لارې د یو اس بي د بوټ کولو په طریقه باندې ویډیوګانې جوړوم او له هغه وروسته به بیا د وینډوز په ډرایورونو انسټالېدو چې مثلا د په غږ کې یا په ګرافیک کې یا په نورو ډرایورو کې مشکل وي دغه په انسټالېدو باندې ویډیوګانې جوړوم. نو که تر اوسه پورې مې چینل نه وي سبسکرایب کړی چینل سره سبسکرایب کړئ او د روانو ویډیوګانو په تمه اوسئ. که چیرې تاسې وینډوز 10 د یو اس بي له لارې انسټالوئ یا د ډي وي ډي له لارې انسټالوئ، ډي وي ډي کمپیوټر ته واچوئ، ډي وي ډي روم ته او یا یو اس بي او کمپیوټر به چالان کړئ په ایپ 12 باندې. که چیرې تاسو ډېر کمپیوټر استفاده کوئ ایپ 12 به ووایي بوټ مینو به راسي، او که چیرې تاسو بلې کمپنۍ کمپیوټر استفاده کوئ هغه بیا ځان ته په بل بټن باندې دغه کېږي، نو هغه بټن به تاسو ته معلومه وي، په هغه باندې به بوټ مینو راولئ. که چیرې له ډي وي ډي انسټالوئ ډي وي ډي به انتخاب کړئ په بوټ مینو کې، او که یو اس بي له لارې انسټالوئ هلته به یو اس بي انتخاب کړئ. کله چې هغه انتخاب کړو بیا دلته راځي پریس ان کی ټو بوټ فرام سی ډي او ډي وي ډي، نو انټر یا اوکې یا یو بټن به ووهئ، یو بل بټن به ووهئ، هر بټن چې وي اوکې انټر یا بل بټن، بیا به دا شروع شي، بیا به انسټال نو باندې کلیک وکړئ. دلته ګورئ د وینډوز ایډېشنونو راځي. مایکروسافټ شرکت د وینډوز 10 څو ایډېشن لري، هوم، پروفیشنل، ایجوکیشن او انټرپرایز. انټرپرایز په دې معمولا په دغه کې مایکروسافټ شرکت له دغه نه پیږم چې په کوم دغه به ډاونلوډېږي، ما تر اوسه ډاونلوډ کړي دي. انټرپرایز نشته پکې، او انټرپرایز تر ټولو ټاپ ایډیشن د مایکروسافټ شرکت ته زیات ځانګړتیاوې لري، خو تقریبا موږ تاسو ضرورت نه ورته لرو. تر هغه وروسته چې زیاتې ځانګړتیاوې لري هغه پروفیشنل ده، نو تاسو به دغه پروفیشنل انتخاب کړئ. 4 بیټي پروفیشنل، که چیرې تاسو 32 بیټي کمپیوټر وي نو 32 بیټي به انتخاب کړئ. دلته 4 بیټي انتخابوم پروفیشنل ورژن. دغه لاندې پروفیشنل پرو ان دا به نه انتخابوي، ځکه دی کې بیا د مایکروسافټ شرکت چې کوم خپله په وینډوز کې سافټویرونه دي هغه نه وي پکې، نو بیا به هم تقریبا وینډوز نیمګړی وي، نو دا مه انتخابوئ، صرف دغه وینډوز 10 پرو دغه انتخاب کړئ او نیکسټ. دلته ګورئ دا وینډوز زه په ویمویر کې نه انسټالوم. دلته یو ډرایو د، که چیرې تاسې کمپیوټر کې 2 3 4 ډرایو وي هغه مشخص سی ډرایو چې تاسو وینډوز پکې انسټالوئ هغه به انتخاب کړئ، فارمټ پې کړئ او وینډوز به پکې انسټال کړئ. داسې دلته یو ډرایو ته، نو زه دا نوی ډرایو جوړوم، تر اوسه پورې دلته ډرایو جوړ شوی هم نه ده، صرف هغه حافظه ده. دلته 2 3 نور واړه ډرایوونه جوړ څه، هغه ځینې سیستم فایلونه پکې ذخیره کېږي، دا لاندې 9 جی بي دغه ډرایو زه فارمټ کوم. تاسې به خپل سی ډرایو یا به تاسو ته له نومه معلومیږي او یا له سایزه باید تاسو ته معلوم شي، هغه به دغه کې فارمټ کړئ، بیا به نیکسټ ووهئ او وینډوز انسټالیشن به شروع شي. دا مرحله یو څه وخت نیسي او 1 یا 2 وار کمپیوټر سټارټېږي، تاسو په دې باندې هیڅ کار نه لرئ. او کله چې دا مرحله خلاص شوه 1/2 ساعت 20 دقیقې دغه شاوخوا وخت نیسي، بیا به دلته راسئ. دلته به دغه یونایټډ سټیټس دا به انتخاب کړئ، بای ډیفالت دا انتخاب دا به انتخاب کړئ یس، او بیا به دلته د کیبورډ لیاوټ انتخاب کړئ. یو به انګلیسي انتخاب کړئ، که چیرې تاسو انګلیسي ته تقریبا ډېر چا ضرورت وي نو دغه یو اس به انتخاب کړئ. او دلته بیا وایي تاسو غواړئ چې دویم کیبورډ اضافه کړئ دغه ته وینډوز ته، نو زه دویم کیبورډ پښتو اضافه کوم، اډ لیاوټ. دلته راځم پښتو افغانستان پیدا کوم او دلته بیا پښتو افغانستان انتخابوم او اډ لیاوټ. دلته بیا د دغه آی ډونټ هاو انټرنیټ، ځکه له انټرنیټ سره نه وصل کوم، که له انټرنیټ سره وصل کوم نو بیا انټرنیټ مصرفوي او ځینې اپډیټونه کېږي، نو ضرورت نشته. آی ډونټ هاو انټرنیټ دا به ووهئ. دلته به بیا کنټینیو ویت لیمیټډ سټاپ باندې به کلیک وکړئ. دلته به بیا دغه کمپیوټر ته نوم انتخاب کړئ، یوزر نیم، هر څه چې تاسو خوښي، بیا پاسورډ راځي
پاسورډ ورکړئ او تایید به ورکړئ دویم واري. دلته بیا کله چې تاسو پاسورډ ورکړئ دلته 3 پوښتنې له تاسو کوي چې هغه ته باید تاسو جوابونه نوشته کوي. که پاسورډ ورنکړئ بیا دا پوښتنې نه درته راځي. دلته دا 3 پوښتنې دي چې مثلا تا هغه اولین مکتب چې مثلا تاسو دغه شروع کړی په څو نومونې دغه نور پوښتنې دي، خو زه معمولا خپله 3 پوښتنې انتخابوم په ترتیب باندې او بیا یو رقم یو څه ورته لیکم، مثلا ABC داسې ورته لیکم. دا په دې خاطر باندې دا پوښتنې له دلته جوابونه یې غواړي چې مثلا بیا کله چې پاسورډ زموږ تاسو له یاده ووځي بیا په دغو پوښتنو له موږ تاسو کوي چې تاسو مثلا دغه شی تاسو چې لیکلي وو نو بیا هغه پاسورډ خلاصېږي. نو دا ستاسو هر څه لیکئ، زه خپله معمولا داسې لکه ABC داسې یو څه لیکم په 3 سوه جوابو کې. بیا به دغه ټول دغه کوي اپ کوي او اکسپټ باندې به کلیک وکړئ. دلته بیا په ناټ نو باندې به کلیک وکړئ او له دې وروسته به کمپیوټر له یو 2 دقیقې وروسته وینډوز مکمل انسټال شي او کمپیوټر به چالان شي. او دا د وینډوز مکمل انسټال شو. نو دا و د وینډوز 10 د انسټالولو طریقه. دا د ویډیو خوښه شوې وي، کوم ویډیو خوښه شوې وي ویډیو در سره لایک کړئ او چینل در سره سبسکرایب کړئ او د روانو ویډیوګانو چې د وینډوز انسټالولو اړوندې ویډیوګانې دي هغو په تمه اوسئ. تر بلې ویډیو پورې د خدای په امان.